خوږو معززو مکرمو محترمو مسلمانانو ورونو او خويندو میندو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. شعبان مبارکه میاشتا 13 شوا او د رمضان المبارک اهمه د خیرونو برکتونو نعمتونو او فضیلتونو نه ډکه میاشت راغله. الله تعالی جل جلاله اما نواله په دې میاشت کې مونږ تاسو باندې رمضان المبارک روزه فرض کړی ده او الله تعالی جل جلاله اما نواله دا لوی اهم عبادت په کال کې یو ځلې پورا میاشت دا راولوي. په دې رمضان المبارک کې مختلف قسم عبادتونه انسان کوي. خو سوال دا دی چې انسان الله تبارک وتعالى عبادت د پاره پیدا کړی دی. لکه څنګه قرآن مجید فرقان حمید کې الله فرمایي وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون او ما پیریان او انسانان صرف عبادت د پاره پیدا کړی دي. نو چې الله تعالی جل جلاله اما نواله انسانان او پیریان عبادت د پاره پیدا کړی دي مونږ نه خپل انداز کې عبادت فرښتې کوي او کولو یې هم زمونږ د پیدایش نه وړاندې او ځکه خو الله تبارک وتعالى په وړاندې دوی عرض وکړو اتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ایت خلیفہ ګرځوي په دې ځمکه کې داسې یو کس چې فساد بکوي په دې ځمکه کې او وینې به تویوي ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك امو دستا ذات تسبیح وایو پاکی بیانو سره د حمد دستا سره د صفاتونو بیانولو دستا او استاد لپاره مونږه تقدیس او پاکی او تنزیه ذکر کوو. نو استاد ذات او صفات لحاظ سره هم مونږ پاکی بیانو او استاد کمال صفات هم مونږه هغه ذکر کوو او پاغه سره ستا حمد بیانو. نو گویا کې الله تعالی جل جلاله اما نواله په وړاندې خپل عبادت تذکره کوي او الله تبارک وتعالى د دوی نفع نکړه چې نه تاسو خو عبادت نه کوئ بلکې الله تبارک وتعالى دا نفع نه کول دا په دې باندې دلالت کوي چې د خلقو یعنی د مخلوق عبادت د الله په اتم درجه کمال درجه کولو. خو بیا ولی انسان ته الله تبارک وتعالى دا رمضان المبارک یا رمضان المبارک کی عبادت یا د 11 میاشتو عبادت کولو حکم ورکړی دی او د دوی د پیدا کولو خاص مقصد یې هم د عبادت ګرځولې دی. نو عرض دا دی چې فرښتو ته الله تعالی جل جلاله اما نواله یو داسې صلاحیت ورکړی دی چې دوی شپې او ورځې عبادت کوي او په عبادت باندې بالکل دوی تکاوت نه محسوسوي. دوی په سوچ کې ګناه وسوسه قدرې هم نه راځي. ګناه کول خو ډېر لرې دي. دوی ته نه لوږه محسوسېږي نه تنده محسوسېږي او نه د خېټې او د نفس خواهشات ورته کېږي. نو دا دوی ول عبادت د انسان عبادت غوندې نه دی. انسان ته دا ټول مسائل پیښیږي. لوږه ورته راځي تنده ورته راځي د خېټې د نفس خواهشات هم ورته وړاندې کېږي او دارنګې په عبادت ډېر عبادت کولو باندې ستړی کېږي هم خوب هم ورځي. اوس
د دوی عبادت مثال داسې دی لکه یو ړوند چې وي او هغه ړوند نه فلمونه کتلی شي نه نامحرمو زنانو باندې نظر غورځي نه په ګناه کارونو کې چې څه څیزونه ښکارېږي هغه دی کتلی شي نو دا کس چې د ګناه نه د نظر ګناه نه ځان بچ کړی دی دی که دا ګناه کتل وغواړي نشي کتلی یو بل سترګور دی هغه یوه نامحرمه زنانه وکتله یو فلم یې وکتلو یو غلط څیز یې وکتلو چې هغه ته شریعت کتل حرام کړي وو او د فورا قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم دا آیت په زړه کې تیر شو چې الله تبارک وتعالی پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته فرمیلی دي چې اے پیغمبر مؤمنانو ته ووایه چې دوی دې خپل نظر ښکته کړي نو د چې ګناه طرف ته نظر تلو فورا یې سترګې ښکته کړلې اوس د دې سړي د ګناه نه بچ کېدل او د ړانده سړي د کتلو ګناه نه بچ کېدلو کې فرق دی ړانده کې استعداد نشته ده چې دی ګناه وګوري لہذا د ته په سترګو ښکته کولو کې ثواب نه میلاویږي او سترګور کس ته په سترګو ښکته کولو کې ثواب میلاویږي دارنګې فرښتې هم دي هغوی کې د ګناه استعداد نشته هغوی کې د خېټې د خواهشات نفسانیه استعداد نشته هغوی کې د عبادت پرېښودلو استعداد نشته لہذا د دوی ول عبادت دونه اهم نه دی لکه د انسان ول عبادت چې ضروریات زندگی ورته پیښ دي مشکلات هم ورته پیښ دي موانع هم ورته پیښ دي له عبادت نه ادای بیا هم دی باوجود هغه څیزونه اخوا کړل او عبادت کې مستغرق شو نو اوس د دې سړي عبادت دا ډېر لوی اهم دی نو مطلب مې دا دی چې فرښتې هم عبادت کوي او انسانان هم عبادت کوي خو د فرښتو او د انسانانو عبادت کې شپې او ورځې هومره فرق دی د اسمانونو او د ځمکې هومره فرق دی دې په بنا باندې الله تعالی جل جلاله امنواله انسان ته په عبادت باندې دومره لوی ثواب ورکوي چې هغه ثوابونه فرښتو دپاره نشته ده او دا ثواب د شمار نه تیر دی په یوې وړې وړې نیکۍ باندې الله تعالی جل جلاله امنواله دته لس نیکۍ ورکوي په یوې ښېګړې باندې الله تعالی جل جلاله امنواله لس نیکۍ ورکوي معمولی قدر د الله په لارې کې دی خرڅ کړي یو څیز الله تعالی جل شانو خواته مقام دا هغه لسو نه راواله سلو نه راواله و سو پورې بلکې دې نه هم الله تبارک وتعالی زیات ثوابونه ورکوي او وجه دا دی چې د عبادت دپاره موانع او رکاوټونه شته ده د فرښتو ول عبادت دپاره رکاوټونه نشته ده ځکه به فرښتو ته په دې عبادت باندې ثواب نه ورکوي بلکې یو مثال به زه درکم لکه څنګه مونږ او تاسو د ساه اخیستلو بغیره زندگی نه تیریږي ما او تا که وده یو بیا مو هم ساه چلی مونږ او تا که ویښ یو بیا مو هم ساه چلی مونږ او تا که ناس یو که روان یو که منډه وهو که په یو ځای باندې ودرېږو هر حالت کې مونږ او تاسو ساه وباسو او په دې ساه وباسلو باندې مونږ او تاسو ته تکلیف هم نه وي بلکې مونږ ته په دې ساه او کاغلو باندې راحت میلاویږي دارنګې فرښتو دا ذکر او دا عبادت دا د ساه غوندې ده دې بغیر دوی زندگی نشي تیرولی الله تعالی جل جلاله امنواله په مونږ او تاسو باندې رمضان المبارک ولا دا میاشت راوستله په دې میاشتې کې الله تعالی جل شانو لوی برکتونه اچولې دي
دې میاشتې ته رمضان وایي. رمضان له رمز نه وتی دی او رمز سیزولو ته وایي. نو تاوده کاڼي باندې چې سړی ودرېږي او وسېځي دې ته وایي. خو رمضان دې میاشتې ته ځکه وایي چې په دې کې هم د سړي څونه ګناهونه وي الله تعالی جل جلاله امنواله د دې رمضان المبارک عبادت په برکت باندې د دوال د ګناهونه سیزوي او الله تعالی جل شانو د پاره د رحمت برکتونه نازلوي. نو یو لس میاشتې انسان په تجارت کې په زراعت کې په قسم کاروبارونو کې مستغرق وي. دغه یو لس میاشتو هغه دنیاوي کارونو کې زیات متوجه کېدلو په بنا باندې په دغه غفلت راشي. نو هغه غفلت په بنا باندې ایمانی بیټری کمزوري شي. د ایمانی بیټری چارج کولو لپاره الله پاک په کال کې یو میاشت راوسته ده چې هغه ته رمضان وایي او هغه سره ګناهونه بیا سړي معاف شي، غفلت یې ختم شي او الله تبارک وتعالی خپل ځان طرف ته بیا متوجه کړي. الله پاک دې دا رمضان المبارک په موږ او تاسو باندې په خپل عبادت سره تیرو فرمایي. واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین.